د روجي میاش قتل لپاره د مرکزی روي تلال کمه ته غونډه د مفتي منيب الرحمن په مشره کې تر سره میاش په نظر رانله لومبه روزه بعد نه پورزوي د روي تلال کمه ته فیصله د زونل کمیټانو اجلاس متعلقه علاقو کې جاری خبر کې د مقامی کمیټه روجه میاش لپاره غونډه جاری غونډه مسجد قاسم علی خان کې د مفتی پوپل ځای په مشره کې کولې شي کمیټه د شهادتونو په انتظار هر کال د اختر د روجه میاش خړه با ختم کړې شي لس کلن کلندر جوړول لپاره مو کمیټه تشکیل کړي ملک په د مولیانو په خوخان نشي چلولې د جدید دور ټکنالوژي نه به فائدہ ترلاسه کولې شي ځوان کول ټکنالوژي سره تړون لړي د ساينس او ټکنالوژي وفاقي وزیر فواد چودھری وینا وزیر اعظم دے وزیرانو تا تاریخ پڑاو کے مذہبی شعرو بانے ہش جالا خبریں ندی کول پکار دس پک میلی دو پانا دا شریعت مطابق فیصلہ کولے شی فواد چودھری تدے پتہ وی چی دروے دھلال کمیٹے غنڈا موسمیات و محکمہ کے ترس رکھی گی فواد چودھری تدے نظام نا ندی خبر دا مفتی منیب الرحمن دا فواد چودھری پا بیان رو دے مل د رمضان د مبارک میاشتې لپاره د وزارتي کمیټه اجلاس د خیبر پختونخوا وزیرالعلی محمود خان په مشرۍ کې ترسره د اجلاس دوران د خیبر پختونخوا چیف سیکرټري لخوا د رمضان پیکج په حواله بریفنګ اجلاس کې په صوبه کې د ګرانۍ په حواله هم خبرې ترې ولسته د ذخیره اندوزو نشاندهي وکړي حکومت په د هغوی خلاف سخته کاروایي کوي زما سیاست تا راتګ د یو خاص مقصد سره تعلق لري د کوم مقصد او جذبې لاندې پاکستان جوړ شوی نه اوس هغه جذبه شته او نه ریاست نظریه ختمه شي نو ورسره کام پخپله ختم شي ولې زموږ د سیاست محور پاکستان نه د فلاحي ریاست جوړول دي د وزیر اعظم عمران خان سوهاوا کې د القادر یونیورسټۍ تیږه خودو نه پس خطاب وزیر اعظم عمران خان جانگی ترین و شاہ محمود قریشی سرام بیل بیل ملاقات دوانو رہنماؤ تاقپلو کی تاؤ ترخوال ختم والو پاڑا ہدایت دا ملاقات پا وقت پنجاب و پختون پا صوبو پا سیاسی چارو ہم دا خیالو نو بدلن پا صوبائی کابینوں کے بدلن کوالو پاڑا ہم خور افغان صدر محمد اشرف غنی د وزیر اعظم عمران خان سره د ټلیفون د لارې رابطه د دوانو چارواکو ترمنځ په افغان امنیتی عمل خبرې اترې د وزیر اعظم عمران خان لخوا صدر اشرف غنی ته د پاکستان دورې بلنه د اشرف غنی لخوا پاکستان ته د راتګ یقین دهانی د اشرف غنی پاکستان د تګ وخت به ضرور ټاکلې شي د افغان بهرنیو چارو دفتر وینا دروجی میاش شروع کې دوه مخکې حکومت پولیس د ګرانې یو بل بم را غورځولې حکومت لخوا پټرولیم مصنوعاتو قیمتونو کې اضافه نوټیفیکیشن جاری نن پټرول قیمت کې د 9 روپو 20 پیسو اضافه شوه د پټرول نوې قیمت یو سل 8 روپو او یو دیش پیسې مقرر های سپیډ ډیزل قیمت کې 100 روپو یو کم نوې پیسې اضافه شوه پیٹرولیم مصنوعات و قیمتونو کې په اضافه د اپوزیشن سخت تنقید حکومت د خپل نا اهله بوج په ولس اچي د اپوزیشن لیډر شهباز شریف نه د پی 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 چیئرمین بلاول بھٹو زرداری ترجمان مصطفی نواز کو کروائی حکومت لخوا په ولس د ګرانې بمبار جاری ده سوزل براندې مې هم د پاتای پاړه ویلې دي چې د مسلم لیگ نون سره زما هیڅ تعلق نشته زه سیاست د عزت لپاره کوم د اقتدار لپاره نه مسلم لیگ نون کې مې ډېر وخت تیر کړی دا بال وی منافقت وی کچرې ما د صوبایي اسمبلی حلف پورته کړو حکومت عوامو ته د پټرولیم قیمت کې ریلیف ورکولو کې پوره ناکامه شوی حکومت سره ولس ته ریلیف ورکولو پالیسی نشته د پخواني وزیر داخله چودھری نثار کونډې ته وینا مو
موجوده حکومت ولستا د ګرانۍ توفه ورکړې. حکومت د پټرول قیمت کې اضافه زر تر زره واپس واخلي. حکمرانانو همیشه ولس مایوسه کړی. ملک اسلامی نظام نافذ کول ضروری دي. د جماعت اسلامی امیر سراج الحق وینا وای پنجاب کې په بلدیاتی نظام اپوزیشن اعتماد کې نه دی اغستی شوی. پاوامو مو د پټرولو په بم په ارادې توګه نه دی غورځولی. په عالمي کچ د تیلو قیمتونو کې د اضافې په وجه مو دا فیصله کړې. د وزیر اعظم د اطلاعاتو خصوصي معاونې فردوس عاشق اوان لاهور کې میډیا سره خبرې و. عمران خان نه غواړي چې د خپلو عوامو په مشکلاتو کې اضافه وکړي. پخوانی خړی رضا باکر د سټیټ بینک گورنر تعینات په وفاقي حکومت لخوا نوټیفیکیشن جاری. ډاکټر رضا باکر د آی ایم ایف مشن چیف هم پاتې شوی. حکومت د ایف بی آر چیئرمین احمد مشتبه میمن تعینات منظوري هم ورکړې. د احمد مشتبه میمن تعینات باقاعده نوټیفیکیشن به هم زر جاری کړی شي. عمران خان غتن د سټیټ بینک گورنر جوړ کړی. څوک چې د آی ایم ایف ملازم دی. ډاکټر رضا باکر ملک قرضو غلامۍ کې ساتلو بهارت لري. د پاکستان مسلم لیگ نون ترجمانی مریم اورنگزیب وینا وای وزیر اعظم عمران خان ملک ایسٹ انڈیا کمپنی ته حوالہ کړی. د فائنانشل ایکشن ٹاسک فورس هدف حاصلولو لپاره حکومت مسوده قانون تیار کړی. په غیر قانوني دهنده کې ککړ کسانو ته به سخته سزا ورکولی شي. مشکوک ترانزیکشن معلومات په ډاګه کوونکي افسر باندې جرمانه 15,00,000 روپۍ او دریو کالو سزا تر 15 کالو پورې ورکولو تجویز هم پیش. ایف اے ٹی ایف هدف دپاره قانوني تقاضې پوره کول د وخت ضرورت هم دی. د پارلمنټ غړو وینا. پنجاب کې ټولې بلدیاتی ادارې تحلیل کړې شوی. پنجاب کې نوې بلدیاتی نظام راولو. پنجاب د عمران خان ویژن مطابق مخ په وړاندې بوزو. پنجاب ولس ته هر قسمه ریلیف ورکولی شي. د پنجاب وزیر اعلی عثمان بزدار وینا. پاکستان تحریک انصاف حال بعد مسلم لیگ کاف ته هم سیوا خراب وی. عمران خان ولستا ریلیف ورکولو په ځای د غریب ختمولو پروګرام شروع کړی. عمران خان صرف ارپتی خلکو ته فائدہ ورکړي. راتلونکي الیکشن کې بعد دوی ضمانتونه ضبط کیږي. فردوس عاشق اوان باول زرداری دفاع کوله او اوس عمران خان دفاع کوي. د هغې خبرې سنجیده نه اخلو. د پخواني وزیر داخله او د نون لیگ مرکزی غړي احسن اقبال وینا. مئی د شپې د 12 بجو نه وړاندې میاں نواز شریف به په خپله جیل ته منتقل کیږي. د ماسخوتن 9 بجې به هغه د خپل کور جاتې امرا رایبڼ نه د لوی ریلی په شکل کې کوټ لکپه جیل ته روانېږي. داسې سرګرمۍ به کمې وي ولې بیا هم ځای په ځای به استقبالیه کیمپونه لګولی شي. د مسلم لیگ نون ذریعه وینا. بھارت لخوا په لائن آف کنٹرول پاکستانی حدود کې ډزې. 63 ډزو کې یو زنانه په شمول 2 کسان مړه. بھارت لخوا ډزې په لائن آف کنٹرول تتاپانی او کوټ کوټیرا سیکټر کې شوې. د پاک فوج له طرفه اقلماتي جواب سره د دښمن توپې خاموشه. د ایس پی آر وینا. لاڑکانہ کې د تیرو 9 ورځو دوران په 155 کسانو کې د ایډز مرض تشخیص. د لاڑکانہ نواحي سیمو کې د ایډز سکرین عمل جاری. د 9 ورځو دوران د 1,02 کسانو ټیسټونه ترسره. په 120 ماشومانو 2 کسانو کې د ایډز تصدیق. د مرض په اړه تحقیقاتو لپاره 3 تنی کمیټي جوړه. د جماعت اسلامی یوت لخوا د 400 فاروق اعظم چوک کې د ګرانۍ خلاف احتجاجي مظاهره. مظاهرینو په سړک د احتجاج په توګه ټایرونه هم سوځولي. د مرکزي او صوبایي حکومتونو خلاف نعرې بازی. مظاهرینو ملک کې د مختلفو سیزنو قیمتونو کې د اضافي فیصلې اغستو فیصله. منګوره کې پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ د ګرانۍ په ضد سخته احتجاجي مظاهره. حکومت د ګرانۍ په ذریعه د غریب ولس نه د ژوند تیرولو حق هم اغستی. مظاهره کې د حکومت او ګرانۍ په ضد سخته نعرې بازی.
حکومت بجلی گیس تیل خوراکی شیانو قیمتونه زیات کړي کوم چې د ملک عوام سره یو غټ زیاتې ده د مظاهرینو وینا مولانا فضل الرحمن نا سیکیورٹی اغستل د حکومت انتقامی کاروائی دا عمران خان حکومت چلولو کے مکمل ناکامہ شوے حکومت دے دا انتقامی کاروائیانو پزائیں دا ملک خدمتو کی دا جمعیت علماء اسلام صوبائی امیر مولانا گل نصیب خان وینا اکرم خان دورانی وائی کا مولانا تسہمو شو نو پا وزیر اعلی محمود خان وزیر داخلہ پا وزیر اعظم با ایف آئی آر کولے شی قبائلی ضلع باجوڑ کے در نامعلوم وسلوالو پر ڈزو کے دا پولیو مانیٹرنگ افسر وجل شوے دلیوی زہلکار دا وجل شوے پولیو مانیٹرنگ افسر مڑے ہیڈ کوارٹر ہسپتال خار تا دا منتقل ہے رستا وارثانو تا سپارلے پیخا آغا وقت مخیتر آغلی کلچے پولیو مانیٹرنگ افسر کور دروانو د بلوچستان چمن ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کے ڈاکٹرانو د مبینہ غفلت لوجہ و زنانہ پہ حق رسیدلے د زنانہ رشتہ دار الاقوا د ہسپتال انتظامیہ خلاف احتجاج احتجاج کو ان کو د ہسپتال مختا روڈ بند کرے اور د ایمبولینس چھے ہم ماتی کڑی تیرش پا د بردیر بارکن نکلی با سر خلکو د یوی کنڈ زنانہ کور رڑنگ کرے د کور ٹول سامانوں نے والا ہم باہر غرزولی د باسر خلق کو پکور کے موجود نقد او زیورات ہم اڑی دی متاثر کور نے د ضلع پولیس مشر نہ د انصاف او باسر خلق کو پزت د کاروائی پخت نہ کڑی د قبائلی ضلع خیبر پہ علاقہ شین کمر کے د سیکیورٹی فورسز لفا آپریشن دا آپریشن دوران درون مقدار کے وصلہ برآمد برآمد شوی وصلہ کے راکٹ لانچرے ماٹر گولے اور پلوی مقدار کے گولہ بارود شامل خیبر پختونخوا سرا زم شوی نوی ضلع د ښکلا نه ډکې علاقے ګڼل شي ضلع خیبر لری پرت سیما تیرا هم قدرتی ښکلا لري د حکومتي پاملرنې د نشوالي له وجې هلته یو سیاحتي مقام جوړ نه شو سیل سپاټي مقام جوړولو لپاره سیلګرو د حکومت نه بنیادی سہولتونو غوښتنه کړې یورپی یونین د امریکې لخوا د ایران جوهری پروګرام سره منسلک دوه خصوصي استثناء کې په توسیع نه ورکولو د تحفظاتو اظهار امریکې تیر کال د ایران سره د جوهری معاهدې منسوخولو سره په دوی دوباره بندیزونه لګولي ایران ته تیلو په شعبه کې دوه بندیزونو کې اسانه هم ورکړی شوي د کوم لاندې چې روس او یورپی ملکونو د تهران سره تجارت کولی شي نیٹو سیکرٹری جنرل جینز د نیٹو سپریم کمانڈر کمان جنرل ٹاڈ والٹرز ته سپارلے جنرل جینز وای د انتہائی اہم فوج کمان یوا لویا ذمہ واری ده د کمان تبدیلی په داسې وخت کې شوی ده چې د روس او امریکې ترمنځ جوهری تخفیف اسلحې معاہدہ په څو میاشتو کې په ختمېدو ده د غیر ملکی میډیا وینا د سپورٹس محکمې په مرسته شروع کړی شوی آل پاکستان ملک محمد نواز عبدالعی شهید کرکټ ټورنمنټ پای ته رسیدلی ټورنمنټ کې د ملک مختلفو ښارونو نه څلوېښتو ټیمونه برخه اخیستې د ټورنمنټ فائنل میچ کې ټانک واریئر کلب او مروت زلمی کلب یو بل ته مخامخ شوي اسرائیلی فوج لخوا فلسطین کې د ظلم لړۍ روانه ده اسرائیلی فوج لخوا تازه کاروای کې د ماشومانو او د یو زنانه په شمول سلور کسان شهیدان سلویخ جوبل کسان روغنتون ته منتقل دارب میډیا وینا